د سپین بولدک ولسوالۍ او چمن ترمنځ یو ځل بیا د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ سخت نښته سوې. ښایي یاده نښته د افغانستان او پاکستان ترمنځ د یوې لویې جګړې لامل سي. دا چې یاده نښته څنګه او ولې رامنځته سوې، څومره مرګ ژوبله اوښتې، په اړه یې لوړپوړي چارواکي څه وایي، بشپړ حال را سره همدغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، زموږ مشال پریس یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. پر ډیورنډ کرښه د افغان او پاکستاني ځواکونو ترمنځ بیا نښته سوې. په سپین بولدک کې یو ځل بیا پر کرښه د طالبانو او پاکستاني ځواکونو ترمنځ نښته سوې ده. دا په یوه اونۍ کې په دې سیمه کې دوهمه پیښه ده. د لومړنیو راپورونو له مخې طالبانو په شیرو اوبو سیمه کې پوسته جوړوله چې له هغې غاړې پرې ډزې پیل سوې. د یکشنبې په ورځ هم په ورته دلیل پاکستاني پوځیانو په دې سیمه کې پر طالب ځواکونو برید کړی و چې په نتیجه کې دواړو خواو ته 10 تنه ووژل سول او شاوخوا 10 نور ژوبل سول. د نننۍ پیښې په اړه پاکستاني رسنیو د خپلو پوځي سرچینو په قول ویلي چې له افغانستان څخه د دوی خواته ډزې سوي چې ډیورنډ کرښې ته څیرمه په مساکلې کې د خلکو پر کورونو لګېدلي دي. پاکستاني چارواکو بیا ادعا کړې چې د افغانستان له لوري پر دوی بېدلیله ډزې سوي دي. پاکستاني رسنیو د خپلو چارواکو په قول ویلي د ډزو په نتیجه کې د چمن په مساکلې کې د 2 ښځو په ګډون 12 ملکي وګړي ژوبل سوي او 1 تن وژل سوی دی. د پاکستان د ملیشه ځواک یو قمندان پاکستاني رسنیو ته ویلي چې د طالبانو د ډزو په جواب د پاکستان پوځ هم د افغانستان خواته ډزې وکړې. طالب چارواکو د دې خبر د خپرېدو تر شیبې د تازه نښتې په اړه څه نه دي ویلي. قدرمنو لیدونکو، نړۍ مننه چې ویډیو مو تر اخري شیبو وکتل. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبرې مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو ښه وخت ښې چارې، د الله په امان.